یہ مادی حکومت دے پارز سرحد نہ منو خوب دے انگریز مجبور سو چیتا دے وزرستان سردان اس دے سیما دے قبائلی پٹے سردان اس دے سیما انگریز پس وکال زور لگاو خوب دے مجبور سو چیتا ما سرحد دا دینا وڑان دے یو اینچ وقتا نسد لے تاریخ نکلی لی انگریز دول زر فوج صرف شمالی وزیرستان دے محاذ دے پارا برتی کو او پر نتیجہ شی اگر دول فوج انہیں آدے گازر ہو دے مالے ہوندے ملے ہوندے ٹکڑے ٹکڑے کرو او دے وزیرستان خور ہے فتح نکر انگریز پخپل سن 1935 ایکٹ سے دالی کلی چھے قبائل دماغ رعیت ندا قبائل دماغ ملک ندا قبائلی وطن قبائلی مزکا دے غیور قبائلی عوام پراپرٹی و ملکیت نن دیر خلق شاملے اوچھتے چھے ماں قبائل فتح کر تا فتح ندی تا فتح ندی ایتا پاکستان سرمین انوے کہ ما دا خپل وطن سرمین انوے کہ ما دا پاکستان دا جڑن انوے من لے کہ دا پاکستان دا لا الہ الا اللہ پا نام انوے جوڑ بیادی پیرنگی دا پوجونو نیتا پوجونو ضرور ندی ایم ایز افندو دی ما لخپلو ندی رگی لگا لپردین نگیل نستا یہ ما خپل سیاسی کی عادت نہا سخت گیل دا تاستا مفتی سے بویل ما غربا دیا دیدی چھ پدی قبائلی سی مشو بمول کردی دلو دا وزیرستان چپا چپا مالی دلی دا دا نن چی دیتا دی جمعیت علماء کی عادت تا دا دے جمعیت طلب اسلام کی عادت ہو دغا مولانا عبدالقادر دا دے جیٹی آئی سر براو دغا احمد سعید بھائی مستر دے ٹول کیٹی کے او دے ٹول فاٹا مشرف پاتا سوائے دا دا دے وزیرستان چپا چپا ماز دا ٹول ٹول اکثر ملگری زبرا راست پیزا دے جیٹی آئی دے زمانے نا دا دے شمالی وزیرستان دی جنوبی وزیرستان اور ٹول قبائل مالی دلیو دادا سے نو چدا نندی دادا سے نو داد روس تو زمانے سے نو مات دا انگریز نو مات کرے دا وان دا دا میرم شاہ او دا میرلی یہ دیر ٹول دکانوں نے دشت کرد دیشا دا نظامی مدرسہ دا در و دیوار طول دشت کردوا دے فتح قسم دے سری تا زڑا پا دی ورسی چی تا دشت کرد نفتح کول تا امان دشت زدہ عوام فتح کول ایتا فی یوام ماتا صفا حقائق تی آدامی دا ہر دوش دا خبریں کڑے بھی پوانا شے پس تین کی رفضی شے پا بنو شے پا ٹر شے او پا دی در خیل شے او بے بٹول ہوئل چدا ملا واجب القتل اللہ رنو مل دا حالات لیدل جمعیت علماء دا حالات لیدل او دا ما خپل دمر تکڑنو دمر پوینو دا دی جمعیت علماء اسلام دی قیادت پر ہونی منت تا دا دی مولانا فضل الرحمن دی بصیرت مر ہونی منت وا چھ ما حال تا پوانشی با 2002 شورتو ویل چھ دے خیدین کشمیر مجوڑو وقت پلو دی پردو کردار ما دا کو دا تا می دا اردو ویل چھ دا خپل وطن مسو دوا دا خپل وطن مت با کو چان مان اللہ دی جمعیت علماء آواز چان مانا دی جمعیت علماء اسلام خبر چان مان اللہ
نو چې مول مرادو خور وطن او خواږه خلق د مینې نه ډکو د میهمان نوازی نه ډکو په کجورې به مول استقبال کېدو پالت پدری غونډاری به مول استقبال کېدو د مینې نه ډک قبایلو دا وطن ته به چېرې داخل شوې تا ته به خپل آس زړه یو ازادي مخصوص کړه یو محبت پہ مخصوص کو پرونو ٹول قبائل ما ہو قتل مڑ جرگا جوڑا ہوا اللہ تعالیٰ دے قادر خان ملک غری کی رحمت کی اگا مشترا ہو اگے سربراہ ہو اور نور علماء ادھر ٹول قبائل و مشران ہو دکھ حکومت تم ہوئے دکھ سیاسی لیڈرشپ تم ہوئے دخپلو تمام مقتدر قوتونو تم ہوئے چی دا مسئلے حل رو باسا مذاکرات حل مرکہ حل جوڑ پیدا کا توڑ ختم کا جوڑی حل نہیں منل نہیں منل دور پہ اسلام آباد سے جو شکریہ شکریہ ادا کرنے مولانا صاحب چیز ٹول پاکستان کی عادت اسلام آباد سے مستدور کے نہ ہو حکمران طبقہ حزب اختلاف طبقہ ٹول یار تکشے نہ ولا الدا بیا سرو من لا چپارا بچک سو بیا نہ من لا ٹول ہوئے بیا چمڑ لو بچک سو چی جنگ حل دا وزیرستان دا دے دہشت گردی مرکز دا داوی مات کا پدی اپریشن ہو کا ما اعظم مثال ورکوں میں گورا مال فوج نہ ڈیرے گیلا نہ صفا درتا ہے تاسی وے والے مال فوج نہ ڈیرے گیلا نستا مال سیاسی کی عادت نہ ڈیرے گیلا دا ولی یہ سیاسی کی عادت مثال دے فیزیشن دا دیو عام دے میڈیکل دے میڈیشن ماہر دے میڈیکل سپیشلسٹ مثال دے سیاسی لیڈرانو دا چھے آبا مسئلے دے پارا سیاسی حل تجویز کئی لکہ یہ سڑے بیمار دا بے بے ڈاکٹر تا بوندی بے با آپ کوشش کئی چھے بدوائی روکی چھے اپریشن دا سیخو نسی چھے مل با دخو سیاسی لیڈرانو تا چھے دے مل سیاسی لیڈران دے قوم چھے دوی تا بمول چھے دے قبائلو دے مسئلے دے ستن دے سیاسی حل رو بازو وہ ام بڑا اخفل کار کا ہوتا سے دشت کر دیو پمول بیٹا پولا ہوگا نیمان آو پا دیکھ تفان اکڑا پا دیکھ پارلیمنٹ شید تمام سیاسی پارٹیو دا پیپلز پارٹی دا اے این پی دا پشتنخوا دا پی ٹی آئی دا چی چمری قوم پرستی دا چمری سیکولر کی کدا اندر کار دے ما سر کٹ کو پا اسمبلی شی مطالبو کا چی دا کرش کو کرش اسمبلی سے مطالبہ کرا چدا وزیرستان کرش کو نو کرش کہیں بھی اچھو کو فوج کے حکم ورکو کیا ورکو پارلیمنٹ ورکو حکومت ورکو خیزی اختلاف خیزی اقتدار پدی متفق سو چی وزیرستان زبخا کا وزیرستان علال کا وزیرستان کیبا کا دا ٹول اور سیاسی لیڈرانو دا ڈکلریشن پاس کو باقی دا ٹول دستخطلو کو نلیوں کو رہے ہو دے مولانا فدرمان دستخط پہ نستا یہ ٹول دستخطلو بھی موجود ہوئی ریکارڈ خبر دا تو اما پر جمعیت تکڑی دی تا سریا جان شریک کرائی دا دا سی اور تل سی تپو وزرستان آپریشن کے دا مفت پتر دا دی جمعیت خلاف آپریشن دا وزیر اعظم حزب اختلاف حزب اقتدار ٹولی پارٹی وزیر اغت جرنیل تو ہوئی چھے جا جرنیل سے اب داخل تو آپریشن ہوگا جرنیل با آپریشن کئی کئی نہ بگئی گھوڑا جی چھے تا فیزیشن یہ تا میڈیکل سپیشلسٹ
ڈاکٹر سرجن تری فرقی کیا تیاری فرقی مریض سرجن تیاری فرقی او آغا آپریشن تیٹر ٹول جی بیا با سرجن ارتے ہیں چیدہ ڈیسپرینو خورا آب ارتے ہیں چیدہ سالا بالا گولیوں خورا آب چاڑی رکھ لی آب بیا خام خا امائی زدمندہ آب تا پشنی چاکوگانا چاہ آب دی بیا کردہ چیری نانچہ وزیرستان پہت چیر لائدہ دی سیاسی لیڈرانو پہ پلی چیر لائدہ میں ماں گلل دو سیاسی لیڈرانو دا چھ تک پہنچتیا حکم ورکا چھ وزیرستان ختم کا او بیا دوی راغل او بیا شروع پہ ہوکا او دولی چھ وزو بیا ماں اگر وزی شپی یادی دی چھ دیر خویندو مائندو نا بس آمیر چھر نرائی تکبیر نرائی تکبیر چنگیز خان نوکڑی افسوس کوم پدی خبری
مای سلطان موسی چې کوم زلبر سوی دی یې ته ټول زلبرو په بدل اخلو ان شاء الله په هر صورت په اخلو خو موږ پر امن خلک یو دا بدل به ان شاء الله په سیاسي بنیادونو اخلو دا به په آئینی بنیادونو اخلو اپ 2018 شبا یہ دوی دا تمام امیدون شنڈ کو او انشاءاللہ برگ جنڈا با پورتا کو او پا اسلام آباد پا اغا حکومت رو لو چی بیا امائی زرطان تو تا تا چو پا بد سرگی نسی کتا لیا زہو سوئے کیا تا نو مہندر جمعیت علماء پا اسمبلیش موجود ویا تا سر بدا سے بکی دل یہ تا کٹول کبائلی اول پا دغ لیا سر تباہ و برباد کرو چی دی جمعیت علماء نے محروم کرو چی اغا دی امن زمانتی ورکاو دی جمعیت علماء قیادت لاری عدالت بند کرے وزیرستان دا پا ٹولو قبائلو یہ باندھو چی کرا نن وزیرستان دا سفیر امن مولانا فضل الرحمان راجی دین بعد زدرتا خوشالی نوید او دوید مسرت سناو گاؤں چی زی اس مزے ہوئے انشاءاللہ دین بعد وطن آزادی دے اللہ پا فضل بانی اچانا میں ریلی بس راوز میدان دا اچھا پروا مکوا میں کی ور وزد راجی با کمول با پا اپا پر امن سیاسی جدو جہ سرا مربا پر امن سٹرائک سرا مربا پر امن بکرتار سرا مربا پر امن سیاسی محنت سرا دا تمام قوتون انشاءاللہ رام کہو دی اللہ بفضل بان نمائی زفن دو زو دانن چکم سینا ازور بہاری ریاض کو ازور کلستانی ریاض کو ازور چمن اگر اجڑا ہو چمن نن بیا عباس کاری اگر نظامیا چی اگر ٹول وزرستانا ٹول ملک بیا علم ران اور کولا انشاءاللہ بیا بابا دیگی دی اللہ پا فضل باندی آ تبلیغی مرکزونا چی مال تبلیغ بسترو امن سفیران با ٹول دنیا تا تشکیل کے دل انشاءاللہ دا بیا بابا دیگی دی اللہ پا فضل باندی بیا با تبلیغی مرکزونا با دیگی بیا با تمام مدرسی آبادی ہی اور بیا با دینی علموں دا بلبلان دا خپل چغار انشاءاللہ دے امن سندری دا دے امن آوازون با یو ذل بیال دے وطن دے رب بلندی ہی اور طول ملک با دے با انشاءاللہ دے امن بہار راجی دے اللہ پا فضل ماندی یہ مجھ خلاف سے چاہ پروپیگنڈے کولے دا دروزنے بے مجھ دشت کرد لیو مجھ دشت دائیو اور اس دا تمام قوتوں نے دوائیں چھ مزید دبی زفے پریش دے دا تک امیز ربیہ ختم کا دا پر چھ پشتنوں باندے یہ ماہ دے سزو دے نورو بی زفی مزید بند کا دا دے مزید دے چلی جا لابو فضل مان تب اتر سو پوئی ماہ تر اتر گوشے خاورے نا چھے دہشت کردی دہشت کردی دہشت کردی در روح زنا بکلی چھے جمع کا وسوا تول کلر ایسار کا وے وے دا خالد جان دوئے پکونی گناہ شنی ولیو دے پکونی گناہ شنی ولیو دا دے جرشی آئی دے مجھ دے فاتح کنی نرو دا دے امن دائیو دے پکونی سب بنیاد باندی سزا ورکتا تول کلی آرے ہونی وے فیل ماو وے وے شاکری دی نو تاکری دی بل شاکری دی ظالمان پا ما خود تاو کرو اپا زانتا ہو تا سنا زبشتن اکم تا سنا زبشتن اکم چی وہ کم رئی بند کم رئی یو یو وری یو یو دروازی او تا سی چی کن کسان نوزی پا دروازی تی پکمار ولیاری چی ار سرائی کم رئی تا نوزی تلاشی خستل سی بیاغین آباد چی دوگر جوزی پا آگے کم رئی شی دزونا شروع دی دزونا بچا کری تا سے نظر پشتا نہ کہوں تا سے دیر اشیار خلقی ہو ملمانہ راجی جلیل جان سے تشریف راو دی ملدی فاٹ دی خیبر پشتن پا پرس شکری دا ہوتا خوش آمدید ہوئی پہ یو پشتا نہ تا سے نہ کہوں چھے یو کمرہ دا یو اے دروازہ دا یو کمرہ دا یو اے دروازہ دا کڑکے نستا بشے او پاگے مانے خلق رانے نوو جا تیر تلاشی اخلے اپنی پکے پلاس سے دا بیا چھے تلاشی دے واقستا کلیر دیکھ رہا چھے کمرے تا تمرے خلق رانے نوو جی اسلحہ نستا اور سرا دا ٹول صفا دی بیا چھے ننا بڑی کمرے شیٹا دیو جی دا بچا کری چا بکڑی چھے تا چھے پک یا نو دا با تا اور سرا سلاوہ کنا چھے تا اور سرا پیستا اور پریشہ دا
چې تا ور سره چې پک پرې شوی ده تاسو سره چا سره په کورو شو چې پک شته چا سره توپې بمونه شته راکټونه شته بیا یې که نه بعد د وزیرستان ته چې تاسو راغلي په وطن کارډ راغلي یو که نه ټول یې کلیئر کړي یو که نه هغې نه بعد چې په وزیرستان شو ته ماخه کېږي څوک بیا کوي چې چا سره په لاس شو چې پک تاغه بیا کوي چې پک چا سره په لاس شو ده چا سره په ټپک په لاس شو ده چې پی ټی آی جنډه ولګوه دا چې واقعیت شته که نه شته